Hello viewers, in this video we are going to talk about the linguistics, the introduction of linguistics. But if you talk linguistics, I will talk about linguistics. The simple definition is that linguistics is the scientific study of language. Linguistics is the language of the scientific study of the language. Language is language is the source of communication. لکه لینگویج چې کوم دی د سورس آف کمیونیکیشن دی د خبرو اترو کولو ذریعه ده نو اوس لینگویسټکس څه ته وایي لکه په دې کې مونږ یو لینگویج سټډي کوو چې لکه د دې دې کې چې کوم دی کم الفاظ په دې کې استعمالیږي په دې کې کم پیټرن په دې کې استعمالیږي لکه سینټینس په کومه طریقې سره جوړیږي د هغې به میننګ څنګه جوړیږي د دې پروننسیشن مونږ سټډي کوو تلفظ سټډي کوو د یو خاص لینگویج د هغې چې کوم pronunciation دغه study کوو sounds پکې study کوو دا ټول هر څه دا بیا مونږه په linguistics کې دا بیا مونږه study کوو لکه یو particular یو خاص language راواخلو لکه اوس فرض کوم انګلیش راواخلو نو په دې باندې بیا دا بیا مونږه ګورو چې په دې کې کم sounds استعمالیږي د دې pronunciation تلفظ به څنګه سینټینس په پکې مونږه څنګه جوړو څنګه چې مونږ وایو کنه چې لکه مونږه سینټینس جوړو ناول سبجیکټ او بیا ورب بیا object په انګلیش کې دا چې لکه دا ټول خبرې دا بیا په څه کې راځي دا بیا په لینگویسټکس کې راځي لینگویسټکس کې دا چې بیا موږ سټډي کوو چې لکه لینگویج اکویزیشن څنګه کیږي لکه یو زبان څنګه زده کیږي ماشوم یو ژبه څنګه زده کوي یا په برین کې چې کوم دی په برین کې دا لینگویج د کول لپاره کم ځایونه دي دا ټول خبرې دا بیا په لینگویسټکس کې راځي دغه شان ته بیا لینگویج لینگویسټکس چې کوم دی دې کې موږ دا هم سټډي کوو چې لکه زمون په دې مایند کې د لینگویج د کولو صلاحیت شته دی لکه زمون په مایند کې د لینگویج صلاحیت د زده کولو صلاحیت شته ابیلیټی شته خو صرف دیتا هغه ماحول په کار دی هغه انوایرمنټ په کار وي لکه په انیمل او هیومن دې کې لکه د لینگویج کم ډیفرنس دی هغه داری چې لکه انیمل چې کم وي هغوی سره انبون لږ شان دی نالج وي چې هغوی په کمیونیکیشن کولی شي خپل اشارې کولی شي خو لکه هیومن چې کوم دی د دوی سره ابیلیټی وي چې لکه دوی لینگویج زده کولی شي په ذهن کې دا صلاحیت وي که فرض که دوی داسې ماحول ته پرووایډ نشي نو دوی بیا لینگویج نشي زده کولی لکه یو ماشوم یې هغه شپږ اوو کالو پورې که فرض که هغه په آیسولیشن کې وساتلی شي ځان له تنهایۍ کې د هغې نه پس به بیا هغه دې قابل نه وي چې هغه په صحیح طریقې سره لینگویج زده کړي بیا اوس راځو لکه لینگویسټکس چې کوم د دې ایټیمالوجي ده ایټیمالوجي آف لینگویسټکس ایټیمالوجي څه ته وایي ایټیمالوجي از د سټډي آف د هیسټري آف ورلډس لکه د الفاظو چې کومه هیسټري ده کوم تاریخ دی هغه سټډي کوو چې دا د کوم زبان نه راغستی شوی دی هغه لفظ او په کوم تاریخ باندې دا راغستی شوی دی دا ټولې خبرې دا بیا مونږه په ایټیمالوجي کې سټډي کوو نو ایټیمالوجي مونږ ویلی شو چې د الفاظو تاریخ مونږ ګورو نو راځو د لینگویسټکس تاریخ څه دی لینگویسټکس کوم دی دا د لیټن زبان نه اخیستی شوی دی لینگوا او استکس دا لفظ به مونږ ځان له ځان لکو لکه لینگوا وایي زبان ته ژبې ته ټنګ او استکس وایي نالج ته ساینس ته لکه علم ته نو څه مطلب شو د ژبې علم ها دې کې بله خبره ده لینگویسټ څه ته وایي ا لینگویسټ از ا پرسن هو سپیکس مور دین ون لینگویج لکه لینگویسټ موږ هغه پرسن ته وایو هغه شخص ته وایو چې هغه څه کولی شي هو سپیکس مور دین ون لینگویج د یو نه سیوا ژبې اغلا ورزي نو هغه ته لینگویسټ وایي نو دغه شان موږ په لینگویسټکس کې دا ټولې خبرې سټډي کوو چې لکه یو لینگویج زده کیږي څنګه د دې په ذریعه باندې کلچر څنګه نورو ته ترانسفر کیږي لکه دا هیومن لینگویج چې کوم دی دا دغه کیږي بل ته موږ ترانسفر کوو یو جنریشن بل جنریشن ته نو دا ټولې خبرې په لینگویسټکس کې سټډي کیږي داسې لکه موږ لینگویج چې کوم دی په دې کې موږ خپل پاسټ پریزنت او فیوچر دا بیانولی شو دا ټولې خبرې بیا په لینگویسټکس کې راځي دی بیا مختلف قسم برانچز دي په هغې باندې بیا موږ په ډیټیل سره خبره کوو لکه مختلف قسم برانچز دي مارفالوجي ده سینټیکس دی سیمینټیکس دی فنیټیکس دی فنالوجي ده دا مختلف قسم برانچز دي په دې باندې بیا په ډیټیل سره خبره کوو نو دا زموږ سره شارټ انټروډکشن د لینگویسټکس لکه په دې کې موږ د یو زبان سټډي کوو په ساینټیفیک طریقې سره موږ سټډي کوو چې یو زبان چې کوم دی دا دې به دا به اکوایر کیږي څنګه دا به زده کیږي څنګه دې کې بل دا ټولې خبرې په دې کې راغلي چې لکه دا
مطلب دی اکوئیزیشن بسنګ کیږي او دی چې کوم ساونډز دی ساونډز بسنګ پروډوس کیږي پرننسییشن بسنګ سینټنس سټرکچر بمنګ څنګه جوړو دا ټول خبرې په لینګوستکس کې مونږه سټڈی کوو سو دیس واز آل اباوت لینګوستکس آی هوپ یو ګاټ اٹ تھینک یو سو مچ فار واچنګ دیس ویډیو